بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو دوستانو زموږ اساس نننی درس د لیکچون فون درایسیک یعنی 15 درس او د فون درایسیک سپیل یا بوختابیغن داسې لیکل کیږي. ښه ګران دوستانو شروع کوو د درس. دلته موږ تاسو وایي چې فراګن زی ایغه پارتنرن ایغن پارتنر یعنی څه فراګن نه خو پښتنه کوي زیتاسي ایغه د خپل پارتنرن مرګري ایغن یعنی بیا د خپل پارتنر یعنی د مرګري څخه یا د مرګري څخه یعنی دوستانو مثلا دوه مرګري سره یو ځای شي د هغه فاميلي درسم چې مخکې ویلي دغه په باره کې تاسو د څه چلو کوي یو د بل نه سوال او جواب کوي پښتني وکي مثلا تاسو څه تاسو په مغزو کې کین یا صحیح شي. اوس دلته دوستانو وایي چې وی الحمدلله شکر وی است داس وی یعنی څه است داس دا یعنی دا څوک ده دوستانو موږ تاسو خپل ژبه کې وای دا څوک ده خو لیکن موږ تاسو د خپل ژبه کې د خیالم شیره کړی چې اکثره ځایو کې مثلا هر قسم معناګانې لري خو لیکن په دغه یو ځای کې زه په پیغام که مثلا که یو کسي مثلا موږ ورته داسې وایي چې دا څوک ده په اسانه حساب باندې باید تاسو پوښی. دلته په دې ځای کې ورته څوي یو داس یعنی داس است د توخته فون سلما یعنی داس دا است د توخته یعنی لور فون سلما یعنی د سلما لور ده. بیا پښتنه کوي چې ویر است داس کنه ویر یعنی هم دمدغه وی او ویر دواړه یو هغه ده لکه دا خزې ته استعماليږي او دا سړی ته استعماليږي. است دا داس دا ویر یعنی دا څوک ده ویر یعنی څه یا څوک است دا داس دا یعنی دا څوک ده. دلته به داس است. اوس ګوري دوستانو په دې ځای کې مثلا دې توخته راغی اوس په دې ځای کې تاسو کولای شئ چې هغه ده دیر راولي کنه دیر زون راولي سون مثلا دا راولي بیا ورته وایي چې فون سلما او درګه څه شو د چی راغی فون سلما اوس مثلا تاسو داسم کولای شئ مثلا تاسو کولای شئ چې دا تینه لريږي او دا راولي ایمان من مثلا چې تاسو وایئ چې مثلا د سون جراغه مثلا د سلما زوی ده مثلا دا راغی دیر ایمان فون سلما مثلا د میړه د سلما دوستانو مثلا تاسو کولای شئ په دغه حساب باندې تاسو هغه ورکړئ جواب ورکړئ. امیدوارم دوستانو تاسو په دې باندې پوه شئ وي. وزلته راځو د بل ته دلته وایي چې اورنن زی څو یعنی جملې وکړي په کوم ځای کې په دغه ځای کې ځکه دغه ځای کې موږ تاسو جملې کوو ځکه دلته دا شونه لیکل شوی وزدا څنګه چل کو دلته بیرون باسو ډیر ارتیکل نوم چې دغه دې ځای تر باسو د دې ارتیکل چې دغه دې ځای تر باسو. ګورو دوستانو څنګه را باسو او وګورئ دوستانو سون یعنی الک ده مثلا د دې ارتیکل ډیر ده یعنی د سړی په نوم هغه کې راځي او د خزي هغه چې د توخته یعنی خزه مثلا یعنی جغیم ده مثلا د دې مثلا د دې ارتیکل دي ده مثلا په دې ځای کې هغه وسم دغه په دغه ترتیب باندې د دې ځانم غو تاسو شروع کو. ایمن یعنی چې سړی یعنی میړه د خزي مثلا د خزي میړه مثلا ایمن ورته وایي کنه نو په دې ځای کې وس لیکو ایمن یعنی ارتیکل تر ده من ایمن مثلا دا ایمن دی په دې ځای کې راغی اوس د دې نه اخو ته سي اخا کو دا مثلا میږي شوسته یعنی جلې ده یا خزه ده مثلا هغه دغه ارتیکل دی ده هغه شوسته په دې ځای کې راځي شوسته په دې ځای کې راغله دوستانو د دې لپاره اخو ته راځو هغه لیکو دا شوسته شويګه فاته یعنی خسر مثلا د غیر باره دغه لګټ کوم چې بیان دي جمله کوزي شويګه فاته یعنی خسر او په دې ځای کې مثلا هغه لیکو دا مثلا میږي موتا ارتیکل دی دا مثلا هغه په دې ځای کې لیکو موتا دی ولیکل شو مثلا دلته د دې نه په اخو ترازو هغه په دې په شويګه موتا یعنی خواخي هغه دغه ارتیکل هم دی دا مثلا هغه هم په دې ځای کې لیکو ترګه دا بیا خد بیا لګوګت کوم دا نو وګد شويګه موتا یعنی هغه خواخي دوستانو شويګه موتا
د دې نه دا خاطر پسې راځو هغه ده کوم یو نوم ده فاتا یعنی پلار مثلا دغه ارتکل هم یعنی سړی دغه ارتکل نوم هغه دغه هم ارتکل هغه راځي دا ډیر راځي دلته لیکو او د دې نه پسې دا خاطر راځو هغه پسې دا څوي بغوده یعنی برودر هم ورته بغوده هم ورته یعنی دغه ارتکل هم ډیر ده ډیر برودر او دا بغوده مثلا دا دلته ارتکل دا دلته راځي ځکه ارتکل ډیر راځي ښه دوستانو د دې پسې مثلا بغوده پسې افرو یعنی خزه ده ګوره دوستانو چې دام د یادونوځي ایمن یعنی سړی ته وایي یعنی د خزه میړه ته وایي میړه ته ایمن وایي او افرو یعنی خزه ښه یو چې د فراوت یو هغه ګوري دوستانو هغه یعنی د سړی ته لپاره چې استعماليږي هغه خاغلی ده ښه او فراو چې ده یعنی خاغلی نو بیا ایمن افراو چې ده بیا هغه خزه یعنی بیا د کس نوم شورت اخلي یعنی د پلان کې خزه ایمن یعنی خاوند یعنی یا میړه افراو فراو ښه دوستانو اوس دا دلته ولیکل شو اوس د دې په مثلا دلته بیا ګورو چې کوم یو ده شویګرن یعنی شویګرن یعنی هغه د یور یعنی د میړه د هغه د میړه د میړه خور چې ده کنه دغه د خزې ته هغه د شویګرن کیږي ښه شویګرن ښه او دا شویګرن وای که د ار په حساب باندې وای او که شویګرن ښه هغه د تاسو خپل خوخه زه خو چې خېلی او مغسی وایم ښه د تاسو خپل خوخه او دلته مثلا شواګه یعنی ایور یا لیور مثلا په فارسی کې ورته هغه وای د لیور او په دې ژبه کې مثلا وای په پښتو کې لیور ورته وای نو هغه تاسو خپل خوخه چې هغه وای کدا وای ماته دوړه ګلایک یعنی ګلایک یعنی اسانه ماته دوړه اسانه دي ښه امیدوارم په دې باندې دوستانو پوه شي مثلا صرف معنا خو دوستانو مخکې الته په درس کې ویل د معنا ته ضرورت هم نه بیا یو نیم ځای کور سره ویل امیدوارم تاسو په دې پوه شئ اوس د لاندې غته را کوشو چې لاندې څه وایي ښه اوس په دې ځای کې دوستانو وایي چې ein Buchstaben ist zu viel یعنی څه ein یعنی یو Buchstaben یعنی یو سپیل ist de zu پکې فیل یعنی اضافه په دغه ځای کې ښه شرابین یعنی ولیکي زیتاسي richtig یعنی صحیح ښه دوستانو دلته ګوري دغه یو حروف باندې دلته علامه راکښ شوی کزه په دې غونډه باندې علامه راکښ کوم دوستانو تاسو فکر کوم ویني نه ځکه چې هغه حروفونه واړه دي اول به ولیکم چې تاسو ته معلوم شي بیا په پسته په علامه راکښ کوم ښه وز دلته د ډیر بروده او د بغوده ښه اوس دلته لیکو نه ارتکل ورکه لیکو ډیر بغوده ښه یعنی چې په دې ځای کې ګوري دوستانو یو تی اضافه مثلا یو تی اضافه ده ښه دا هم دلته ولیکل اوس په دې ځای کې مثلا د شويستا کې دغه او اضافه زبر د ماوس په ودرم زبر خاطر تاسو ولیکم ښه د شويستا یعنی خور ښه دا مولیکل شو دوستانو او د دې نه په دا خاطر راځو دلته لیکو د افرو هغه هو افرو کې دغه د سی چې د اضافه ده ودرګول زدا شکل لیکم بیا تاسو ماوس په ودرم ښه دغه سی کې اضافه ده مثلا زه به اوس هغه ولیکم دا به ولیکم فراو یعنی خزه ښه دې ځای کې مثلا در زون کې دلته مثلا اچ یا های اضافه ده دغلته زه درته ولیکم تاسو وګورئ چې دغه شی اضافه ده در زون سون ولیکل شو اوس مثلا په دې ځای کې ودرګه دې ځای کې در فاتا کې مثلا دلته یو تی اضافه ده چې خو کوم چاره یو تینه ایسه کوي مثلا فاتا یعنی دا ولیکل شو دوستانو د دې نه دا خاطر سي راځو لاندې چې په دې بل کې څه شي دي در موتا یعنی موتا کې دا ای اضافه ده وي در نه دی موتا ښه دی موتا مثلا په موتا کې دا ای اضافه ده یا په انګلیش کې ای اضافه ده ښه زیاته ده یا اضافه ده ښه اکثره دوستان زیاته وایي څوک اضافه ورته وایي ښه د شویګرن کې څه شی اضافه دي یا زیات دي دلته په دې ځای کې دغه ار یا ار زیات ده ښه د شویګرن شوی چه مولیکل
چې اوس صحیح ولیکم ښه شویګرن یا شویګرن مثلا په دې کې دغه آر یا ایر اضافه ده او ښه دوستانو دا ولیکل شو. اوس ځو دې لاندې ځای ته. ښه په دې لاندې ځای کې موږ تاسو ته څه وایي وایي schreiben Sie alle falsch Buchstaben wie heißt das Wort وای څه وای schreiben ولیکئ زی تاسې alle یعنې ټول فالشن یعنی دغه چې کوم اضافه غلط حروفونه پکې شوي وو کنه په دې کې یعنی اضافه و بوخشتابن یعنی دغه سپیل وی هایست یعنی څه نومیږي داس ورت یعنی بیا دغه جمله بیا څه نومیږي. ګورو دوستانو په دې اولنۍ کې چې تی اضافه و د تی دلته لیکل شوی په دې دوم کې دلته او اضافه و مثلا دغه او دلته لیکو او په دې دریم کې دلته چې زیاتو افرین دلته سی زیاته و او د څلورم کې مثلا د ها یا اچ اضافه و نخیا په دې هغه کې په پنځم کې یو تی زیاته و نخیا په دې شپږم کې چې زیاتو افرین دغلته ای زیاته و ای یا انګلیش ای زیاته و مثلا په دې ځای کې مثلا چې زیاتو یو ار یا ار زیاتو. ښه نو چې شته نه جوړ شو افرین دوستانو بالکل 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 صحیح وایي تخته یعنی د لور نوم پکې اضافه و یعنی دغه یو حروف په دې کې ذکر او داسې شی چې جوړ شو. ښه امیدوارم دوستانو تاسو په دې باندې پوه شئ او دلته چې دا کم یو غلط مثلا زه په دې باندې تاسو اوس یو هغه دا ختم کاش کوم چې مثلا پوه شئ چې مثلا چې دغه شی کې اضافه یا زیاتو څوک دوستانو اضافه وایي څوک زیات وایي. ښه مثلا یا داخله کوم شو خو خیر ځکه اول مې ولیکه زه تاسو ته مثلا مشکل نشته ده. ښه دا وګورئ دا لکه کېږي نو ماوس دا نو څه به ورسره وکړو. ښه نو دغه دوستانو دا ولیکل شو او حلم شو. مثلا دوستانو نور داسې سختې څه خبرې نه وي دا درس مخکې او دا موتازون دا شینم یلو صرف په دې کې مثلا دا شینم کې زیات شو. مثلا په دې ځای کې موږ تاسو دا نوې خبره چې ذکر مثلا په دې ځای کې موږ تاسو ویل چې یو شی پکې زیات ده کم ځای کې موږ تاسو ویل یو شی زیات ده څنګه به وایي یا ډیر شی زیات دي څنګه به وایي. مثلا بیا دلته وایي چې صحیح قیدام پکې ذکر په دې ځای کې وایي چې کم یو شی مثلا شرابن زی الف فالشن بوخشتابن یعنی تاسو ولیکئ ټول غلط حروفونه وی هایس داس ورت یعنی بیا چې دغه غنه جملې نه چې جوړیږي کنه دلته موږ تاسو ویل چې تخته ته جوړ شو. ښه تخته یعنی لور نو دغه په دغه حساب باندې. ښه ګران دوستانو امیدوارم چې تاسو پوه شئ ډیر اسانه درسو دراتلونکو درس پورې دوستانو په پاک الله به سپارم. فی الحال چیس